دی جیل کې چا ور کړو بابو؟ جیل کې ما ور کړو. لرحمان استا مور انتظار کوي او ډیر زیاتره پسې خپه ده. والله کو سوکم پچا خپه کیږي. احساس کوي دا غمندو کم چې پکون ټوب کې ستاده پارا په پردو درونو باندې ګرځي. یو ورځ دې ځکا خیر خیر ټول کوم بل ورځ په لرحمان پسې ګرځم. دا خپل بچی څنګه را پیدا کی دلته خوشبا روح خلقم لیونی دی. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم بابو. وعلیکم السلام. دا ضلع چار سده دا او کلی د شاخ نمبر چې کلی نوم تم یو سات پس اناؤنس کوم. قدر منو بهر بلها واړه تاسو زما په څنګ کې ولیدل. دا خواږه دا واړه هو کدا کاغم شي هم خواږه وي. د دې بابو زوی چې نشه بیا کولا هغه لاړه جیل ته او د جیل ملاقات له بده تله راتله. یو دوه میاشتې کېږي چې هغه له جیله راووته او ورک شو. اوس بیبی په دې خفګان کې رچې زوی ټیک ته چې پوډری دے بنگی دے آئسی دے پخپل خود کی نی خمور شی ترسو جاندوی دا دا با دا خپل ماد گرزوی یادائی او جڑائی بے نن دے لرا لما. قدر منو تصویر خوبی تاستا هم خکاری او دفع لرامان مور شنختی کارت پلاس دو میشتے خو کردی دا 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 چا همسایه ګان دي او دا چې په کوم ځای کې ناسته نو دا پخوا د دې خانانو یا د دې مخوریزو خلکو په دې کوټه کې اوسېده. خو نن دا خپل کور کې نه راغله خپل کور او کنډر ډېر زیات لري زموږ د اماد ګوجي په ملته نه شوتلې. نو دا بابو دلته راوستا په خاطر د دې چې دوه درې خبرې وسره کوو د دې د زوی د لټون په حواله سمنډ تړل وکړو. بیبی سنگ خیر ما بچیا بس دغه غم کې پرته مزوی مې ورک دی دغه کې مې پریخو چار ساده کې ملاقات لبه ولت لبه ملس پینځل سره دې پاس چې دې په دې پیرې لزه لاړم. نو دا دوه میاشتې دوه نیمې کېږي چې لاړم. نو ما ته ویل چې ته دغه وکړه اخو تلی دی دغه خوشحاله ورځې شوي. دا جیل کې چا ور کړو بابو؟ جیل کې ما ور کړی و زمونږ خپل د دې علاقې پولیس دی. دلته هغې په کلاس کې و چې نصیب کې دی یوه خبره نه وي. نو هغه پولیس دغه کو هغې لیدلې او چا دغه کې تنګي کې هغې جیل کې ورکو. ما ته ټیلیفون اسکل بابو بس دغه چرس مرسکل نور سره نه یمه خبره که نور سه اسکل هم سکل وی. نو دا جیل کې بیا تا ورکو جیل کې ما تا غا لک پولیس ټلیفون کوی را شو یا لک مندل نیولې ته وسه سکے چلاړ من ما چار سدی ته چالان کو چې چار سدی ته لاړ نو دو درې سالور می اشته و چې بابا لور ز لاړ من ویل چې نشتا. نو جیل کې بیا تا ورکو بابو په دې قسم ما ورکو ما ورکو مال چې دا نه سمیږي چې دا سم شي. نو هسپتال کې ورنه داخلو نه بس هسپتال دغه راته نه و نو وس و ما چې دا یو بل وی چې په خبر کې سرکاري هسپتال دی. خنو ته ملاقات لتلې راتلې په دې قسم ملاقات لم په دې دغه د چینچې مواله م په دې مات ګور لاس بل کس بخې جوړ لم کو جوړ لم ګاډي ته اتلم به ولې شلاړ مې شل ورځې شي وی چې تلې. نو تاسو خو به دومره پریښی ویل د هغې هم چې کم نیولي هغه هغه مشر د تاڼې پریښی دی. نو ما له هغه خو بیا پریښی خو د هغې خو به څوک راغلي نو زه خو نه وم. نو ستا دا زوی همداسې پریښو تا ته وینا نه داسې نه نه ما ته وینا نه ده شوې. نومونه شو بابا د دې دوه میاشتې برابرې شوې قابو شي یا لږې کمې یا زیاتې. نو دا دغه شو د رحمان کور ته رانغې پدلې ما رحمان رانغې دا نه دې په خپل خود کې دې پوهېږي. نو دا داسې چې لاړ به شو نو خبرې مبرې راڅخې سمې دي خو لکه چرسي سړی دی. نو زه وایم چې زما د زوی دغه د هسپتال کې ورکړی شي چې د دې علاج وشي. سړی څه شو؟ زما وس نه کېږي. فضل رحمان څه شو؟ څوک چې تنګي کې دی. فضل رحمان څه شو؟ فضل رحمان څوک یې تنګي کې دی څوک یې هغې خو پرېښی دی. زه چې په کومه لاړ نو لاړ هغې پردي بچي باندې څوک څه کوي
اما خو ویل چې دا زما دغه دې د تاڼه د مور غېږ ده دا هلته لاړ نو دا به دغه شي هړه به مې ډاډه ما به ویل زه دا په تاڼه کې دی دو لګه دا چې کوري دومره به یو تپوس نه کومه دا ستا دا زوی پتا نه خوږېږي نو نه به پیږي که په پیدې خو خوږې دی به خو نه به پیږي نور بار بچتې شته نور مېم شته جناکۍ مېرې دوه جناکۍ را ته پیغلې ناستې دي راځي دغه هلته دی نه اخوا ته شان میانګان دي میانګانو له خدمت وکړي روټۍ د هغې نه ویشي پنځه سوه روپۍ بله میاشت ورکوي نور په دې دلته مخکې دی دې ځای کې اوسېدم دې کرا شم خیر زکات راله یوه ورځ زکا خیر خیر ټول کړم بله ورځ په پل رامن پسې ګرځم او پردی کچا کوډه گئی دی دا هغه پیرسدو د کاکی جان صاحب ډبل د لاسه پکې نه شي خاون مړ دی خاون مې دولس دیارلس کاله وشو چې مړ دی ډیډیو د کوټې نه چې لاړو نه هغلته برم یو کال دا د کونډې زوی دی او ما بل زمو پروګرام کې ویلی چې دا د پلار او د مور د غېږې لاندې راغټ شي اخو ټیک تا هغه زوی سره به یقینا چې احساس برابر وي او هغه بچی لږ احساس زیات پکار دی دا هغه مور کې چې دا په مور باندې کونډتوب نوم ورپوري کونډ خپل بچی راغټي په خیرات او په زکات دا په پردو درونو چې ګرځي او نیمه ډوډۍ راغونډي نو هغه بچی ته وایم چې زویا دغه نیمه ډوډۍ هم دغه مورکه پتا باندې خوري زه هغه میندو ته او زه هغه بچیانو ته بیا خصوصا دا وایم چې احساس کوي دغه میندو کوم چې په کونډتوب کې ستا دپاره په پردو درونو باندې ګرځي دا وخت قدرمنو زموږ د آواز چې چرته هم رسي تا تصاویر هم تاسو ته ښکاري چلیږي دې نه علاوه قدرمنو چې کوم دوه نمبر یې تاسو ته ښکاري یو نمبر د دې بیبې دی او یو نمبر د هغه ملګري دی د کوم سره چې اوس موږ خبرې اترې کولې ملکی سپو سره خبرې کوم تاسو به اورې بهر دوه نمبر دی په دې باندې تاسو رابطه کولی شئ زر بیبې سره بیا خبرې کوم بیبې یو تپوس دنه کومه دا وخت ستاسو پروګرام چلیږي ته که دزوی ته سویل غواړې نو ته ویلی شي پدلی رامان ته نو سو او ته ووایم چې دا را پیدا شو دی جیل ته شي او زما دغه وکړي کور ته راشي لکه یو زوی مې ورک نه شو دوه ورک شو دا زوی مې لاړو د دې خزم را نه مور کله لاړه نو هلته ماشوم شو دوه درېو کالو غم دی نو یو په ځای راغه دغه خبره دوه رانه ورک شو دوه راته پیغلې جینکۍ ناستې دي دومره درک مې نشته چې هغه ورکم جرګه راشي جرګه بیرته ولېږي پدلی رامان ته سویل غواړې وته راشه پدلی رامان ته دا وایم چې را پیدا شي او بس دغه دې دغه تا هسپتال ته لاړ شي وته وایې راشه بابو وته وایې راشه هغه د جیله وتېرې وته راشه راشه دا وایم چې راشه خو کنه که په خپل خود کې نه وي په خپله نه راځي نو مالې دې څوک راولي الله پر رضا امین امین راشه باچا دا و خدرمنو دا مرګره د پزیریه موږ دلته کې راهم لو دارا ته واچ خپل نمبر سره شریک کړه 0316-0199-204 دا دې نمبر ته یاد دی دا دې نمبر را سره موبایل کې سر صحیح صحیح هغه نمبر باندې دې کې موږ شامل کو سویل غواړي سر چې تلاړ اوس سدي سنې دي پس ټاپال تاسو ډیر شکریا دا کوم سر جی تاسو سره د الله ډیر خو کی چې زموږ په معمولی میسج باندې دونه کم ټایم کې را لې او سرجی زبا دا ویم کنه دوی سید خپل مین دی چې دی هغه خپل بچی چې دی خو غواړي چې بهتر شي جیل کې د دې لپاره ورکو چې هغه کې بهتري راشي زبو لازم راځم نو خو خوش رنه شونه واوړي نو خو به دوی چې دی سرجی ریګولر ملاقات لبتل نو به یو ورځ لاړ نو دوی ته ویل چې هغه خو موږ د قشان دی تلې دی او نور چې کم دوه مرګري ورسو هغه یې تلې دی کنه نو دوی چې دی د هغه ورځ نواله ترته د اوسه پورې سرجی کله د مندنی تانی ته ځی کله یو ځای ته ځی کله بل ځای ته ځی سرجی دا تی روزی نی چیزی نی نمو نوزی سو کل یو زی ورطا خی سو کل گرزی دا قشان دا قشان گرزی سر جی او دیر زیاد تکلیف ورطا دوی کورده سده کنه سر جی دوی دا خیر زکات گرزی دا خیر زکات را طول کی زان لپی کری کئی یو خوازی بل خوازی سر جی کنه نو دیر زیاد تکلیف ورطا سر جی دیر او من ور سره بس دا خپل منډه تر لوکله سرجی دا ور سره کو او باقی هغه مرګرو ترې پېستې چې چا سری خپل خود کې کوم نی کوچا سره ناس دغه کنه نو دوی سره د خیر د موږ سره د رابطو کې نجو دلته دلته کې نه اغه ته دا وای چې بای فل رحمان دې مور نه ستا فل رحمان وستا مور انتظار کوي راشه فل رحمان ستا مور انتظار کوي او ډیر زیات را پسې خپه ده والله کو سو کم پچا خپه کیږي او ډیر زیات د پسې خپه ده برای مهربانی کو هر ځای کې نو راشه او کو خپل لغه کې نه چا سری کو نشه کې کو دغه کې نو کو هر څنګه د مور د زړه ټوکړه ده خیر دی بس تاسو ور سره دا هیلپ کوي زمونږ نمبر شته هغه باندې رابطه را سو کوي مونږ ته صرف اطلاع را کوي خیر دی مونږ ور پسې په خپل در شو چې ارزه کې ارزه ته ور پسې لاړ شو سر جی کلی شروع دی
د دې کلی تواب ممبر کلی نوم دی سر جی. او جی او ته خپل سبق او جی او جی نو دا ته ویني چې دا خپل کلی کې ډیر زیات ډیر زیات سر جی ډیر زیات ډیر د تکلیف د وجې مې سر جی تاسو ته دغه کو لاست بس دغه یو دغه سر جی تاسو اسره وای خلک ولا آسی بیس امیدونه ورکې نن براشي سبا براشي پتانو زړس تړې شو جیلونو تور پس لاړ یو ځکه نشته نه پاس پتالونو کې دا ډیر غریب ده سرجی چانه کوئی خیر زکات غوخته هلاړ بشي خپل ځوی پس بوګرز کوئی نه غوخته سرجی نو نه یې سم نه سرجی بس اخیری اسره تاسو سرجی بس تاسو ولا الله پاسره من تاسو په دغه الله بخیر کې الله بخیر کې استاد نوم دی بچي انس سرجی ډیر مننه انسا دا انس ته یقینا چې دا درد تاسو وینئ پردے مور ته داسې جاړي هغه ته خفغان کوي هغه سره سواس لري او فکر یې دا کچھ بی دارا پیدا شي مونږ ته غږ رو رسیدو او زه د انس په وینا دلته کې رالم قدرمنو اولنې زه خدا به مچه د جیل حکام لدا پکار دی چې کله غیر هي ورکې نو هغه خو به چاته خو به حواله کوي زما په خیال چې وینا نه ده شوی مور ته پته نه لګي دلې زوی راوتې هغه په خپل خود دی یا نه دی هر شي شي دی خو غیب شوی دی واپس خپل بیبی لنې راغلی اوس دا مورکه چې چرته رزق پورې اریانه ده چې چرته رزق پورې اریانه ده نو دا خپل بچی څنګه را پیدا کی دلته خو صاحبه روح خلکم لیونی دي دا چې کم لیونی دا بل سنگ لیونی بہرحال عقل لیونی شي دا چا د پاره بحث نه خو د مور د پاره خزانه ده تر سو چې دغه فلی رحمان دی بیبی له واپس نه راغلی دا په دې کوسو کې ګرځي ودا به د رزق د لټون دونه خیال نه ساتي وای بچی رزق به کیږي با په کور کې چې دوه پیغلې ناستي وای بچ کیږي با خو کوشش پیدا چې دغه فلی رحمان راشي شپې ورځې مو څنګه تیریږي خوراک ساک څه کوي سره ماز دغه پردای زی پی او دغه میانګان له می وجې نه درازي خدمت ولو کی نو هغه ماخام راشي مې زی پی مې زی پی ته غونډ کې نه بي فلی رحمان تعالی چې تا مزدوري کړې دا کني فلی رحمان چې مخ کې خو کاولې او بس چې په نشر الواړه او خراب په نشر دلته پکمن دې کلی کې مونږ ور کوټه دې سس پکې وو دې سم ځولتیا کې وو ته به یو ځل دا شو مشو دا سیستم سرجیشتا ډیر شتا سرجی هر ځای کې شته یو ځای تر سینې دی او بل نن سبا دا خپل در سره کوي سرجی کو خپل ډیر خپل دې سي چې خپل کو ډیر هم ټیک نو دا خپل برته وی را شو دې خپل پیراړولې سرجی زیات خپل راګر خپل راګر کړي زالا دې خیر کې ډیر ډیر مهرباني دا والا بیبي او ان شاء الله عزیز قدر منو پدی هلا چې دا خدای دې زمونږ دار وخت اور کې نشاخ نمبر 6 او بیا دې ورکوټی کلی اوسیدونکو دا لیونه دا اوس لیونه دا تر سوچ دې بچی نه راغلی دا بم دغه شانتی ګرځي قدر مون الله دیو کی چې دا فدرا رحمان دې خپل کور ته راشي دا تصاویر او نمبرات تاسو ته مونږ پدا هله کې خودل چې دا تاسو ګوره رابطه وکړه ک فدرا رحمان په خپل باندې چا سره ناسي او په خپل دا ویډیو ته چوخره چې بای مور دا پسی لیونه ګرځي ځان رسونه لکه ځان کور ته رسوا پېښوي یو بچنګیر دې او بیبی دې دا خپل کور دې دا بچی ته ګرځي او بل خبر دا کوم ک دا ویډیو چوکته او دا غي دا رور لیدلی نو تی چې وای لاس نیمول یې نونسا الته کېنا و ټلیفون کې دی ان شاء الله در شورا به ولي قدر مون الله دیو کې خدای دا چا هم نو وجود را پیدا رو کینا بهر علی غږ دې پورته مو کو الله دی کې چر زبې به را بش ان شاء الله رجس ښه ټیک تا او نو چې چا سوا سیندات کېږي ما سدې هم هم سره کې ان شاء الله زنا ندی ټولې دې چې تمه معلومې دي کوي به کوي به سوا 10 چا کېږي نو ډېر غریب یې ما ان شاء الله او ګاډي مواله ما په دی وډه د دیو کلا نه سم سات کې سم نه ما سات کې پاسه ما بارل تاسو روم خلک رابې تکي انا سه ټیک تا او چې کله رابې تو شي نو ته هم کس چا ور سره مالیم رستا کول نه تم سره به ودرې کا سیدا ډېر ډېر مهرباني قدر مونو دا دا د خار د پخو بنگلو د کوسونه د سړکونه دا غ ماړونه چې سړې په جنگل را سر شي نو امید سره هم د دې خبرې وي چې چرته به دعا ستا انتظار کوي نو موږ چې دا خار نه دې کلی ترالو او دې ځنګل ته موزان رو رسو دې شین کې ته موزان رو رسو نو په هیله دې چې د بیبي دعا تر لاسه کو الله دې دغه رکور تراولي امين.